حقوق اللادي يو حقوق العبادي دوانا دا الله احكامات تي. لكن دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حديث مباركه چې کله مونږ وایو نو په هغه کې د دوانو طرف ته رهنمایي ده. داسې نه ده چې یو انسان دې صرف حقوق الله طرف ته لاړ شي او حقوق الله دې حقوق العباد دې کټ کړي، هغه دې نه کوي. دغه شانتي یا دې یو سړی په دوانو کې یو طرف ته کټ شي کوک شي او بل طرف ته پرېږدي، نو دا دوانه دا دین نه دی. دین اسلام د دې دوانو د مجموعې نوم دی چې دوانو باندې عمل درآمد وشي. تاسو ته پته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی نه بعد فرمائی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وړاندې چې زما په ځان باندې یره د خطر ده، نو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته تسلی ورکړي، ډاډ ورکړي چې نه تاسو تعالی سره نقصان نشي در نه رسي. وجه څه ده؟ د هغې بنیادي وجه چې کم حدیث کې ذکر شوې ده، نو هغه دا ده چې تاسو د انسانیت د کم حدیث کې چې حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ڈاڈ ورکی، نو هغه ورته د حقوق العباد په حواله سره وایي چې تاسو دغه حقوق العباد کم خبرې چې دي د دې تاسو تعمیل کوئ، په دې باندې تاسو زیات توجه ده. دغه شانتي دې حدیث کې دا نه دي ویلي چې ته د شپې تهجد گزارې، د شپې تهجد کې اگر چې اعلی مرتبه ده تهجد، اگر چې عبادت اعلی مرتبه ده، خو لیکن په دې کې د دې حدیث نه دا نشاندهي موږ ته معلومیږي چې تاسو ته د حقوق العباد په حواله سره ډېر زیات یو زورنه در تنبیه درکړی شوه چې داسې نه چې ستاسو نه په دې کې کوتاهي وشي. دغه شانتي حضرت مولانا الیاس دهلوی رحمه الله تعالی فرمایي چې حقوق الله اور حقوق العباد دونوں اللہ کے احکامات میں سے ہے، اگر حقوق اللہ میں کوتاہی ہو جائے تو بندہ توبہ کے ساتھ معاف ہو جاتا ہے، لیکن اگر حقوق العباد میں کوتاہی ہو جائے تو بندہ توبہ کے ساتھ معاف نہیں ہو جاتا. دیو جنا ضروری تھا کہ ہر انسان چکم دے آغا پہ حقوق اللہ بانی توجہ کی خداغی سرا سرا دا سنا چی صرف پہ حقوق اللہ بانی پاتی شی داغے سر سر جی حقوق العباد بانی، یعنی انسانان جو کم حقوق تھی پاغی بانی خاص کر توجہ ورگی. زکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تے چہ الحلق عیال اللہ و حب الحلق الی اللہ من احب الی عیالہ، دا مخلوق چکم دے دا اللہ کرمدہ خود اللہ محبوب چکم دے دا اللہ دوست و دا اللہ چستا سر زیاد محبت تے ناغا و سوک تے چہ آغا دا انسانیت سرا دا خلق سرا دا مخلوقات سرا پا خط رویہ او پخا انسانیت په همدردۍ سره هغه زندگی تیرې. نو الله دې توفیق راکړي چې موږ په دې دواړو باندې عمل وکړو، حقوق الله او حقوق العباد باندې.